هيك تبي انا اخي تري غزه ما صار وقتي ايه لك بينا ما تم كان جيجي مو تنقوم انا ريجا زدنا بغير بي نتنجي تبي وتنقوم ما في دك انا زي تنقوم ما ودن بي خو بنيا تو باسا ما نيتر دي ما اوتلي تا تو تنگاوي دو گره گونو کوٹول ما تل جي دي بس دي دي وشا کنا اتي تر ما ما ن تنگولي تو تنگولي نا ما تنگولا دا کا ما ما خوستاي ته چراج نو ما تال و تنگا ولا ما تال و تنگا اگر ادي عبد الغفور صاحب او استاد ولا تل و تنگي مخ کي ما ن کړي دي ما ن کړي دي راني بم کي بي ما ن کړي دي د سري واري د سري و تنگا پتر کو ایک دونا دونا لا ڈیرا گے ڈلا ڈونا اوی دین دانا کھڑے پر شیو درو جونا خوله دی اوتا د پنسونا تاسو به استاد ته خې مخزه ته پانی وې مو تاسو دې ګډې وړې سره اے منګه زماده کو کنه دا اټو وای کنه نمون د استاد یا یو پر اټی لاندا یاندا دې ټټک ټټک لرا ولې دا با مخکې به زوړ والټر اس کری ها ټول واټر سره خلک ټټیږي دا یخ ګرم دی کنه دا یخ ګرم شوی دا زکه د څه شي نه دی ا دو نمبر دې کنه بیکار شربت دی ماشاءالله شاگردان خو میزان را رسول دي چې استاد تکړه شاګرد چټي ته پوری شي هغه استاد دی راځي وای استاد شته او نو زما په دې کورس کې کوم یو ناشتو استاد دی دا استاد دی استاد دی نه پخ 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 ځکه نو کسان څه شو راما دیکھا دے ڈوری پہ واغت وایا زری بابا لما خوچی دا کسان پا وخرانی سی کنی دیان چی پا دی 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 جز جوڑ کم شنا خدای دی خیر کئی استاج نن سم غصه دی ستر گیر سر دا خا ستر گیر سر دا کم مالی گزار را کن نزو خود بنگلو بارم دیسی شلانگا با بکن آتل لپیل جی سګون ګو سیم شروع کړی او استاد ما ته دومره کړه ما یو استاد دې ډېر خپل کې اړای چې دي پر تو خو دې بدل غوړې دې ځوانا ځوانا او درې کې او ته خپل نو شو جزې کې را ته پدې ځوانا ته جزې کې بیا و پدې نه جزې کې اے دابا دا پکې دې ته پلي کیا کړی را نه نه نو اے کیا دی من دیگه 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 من چپونی استاد جی دل رحمت کنا نازې په خپل کوی شو استاد جی دم به زل پر ټګرام لري استاد جی ما خارخ نیتا خارخ ته نه ګورم دا څنګه دا بدل پر ټګرام لري دا استاد جی دا چې کار وکړا استاد جی دنه جاز جوړ کو نه استاد جی دنه جاز جوړ کو اې دا آیا سړی دې سبب ته شرم جوړ شي دا کې دروست به راکې دې نو څه سکول نه مینو دا لا باندې دا د سبق وای چې څه نه جوړ شي ما سبق نه راځي که اوس سبق مې ځکه کنه یار دا خور خو نه ځکه کې ټول شي نو لیکي نه راځي سبق نه راځي لا وخت لري شاب ته چې نه نه ما څه څه نه جوړ شي ها
را دنکا دا دا یو د گنج او یو د کمنی دا شنغری پیری دی دی خو لا ول وعلیکم سلام وعلیکم سلام شاتوله مې راو پیری جی دی وځي خارج کړی ما دوباره جی داخل کړی کاش چې دې نه ورا وستی داخل به کم خودی خو ما سره مخ کې په دې کلاس کې و په غونډه پته کې به دوه ورځې راته دوه د حکومت چوټیانې دوه د خپلې نو دې څنګه داخل کړم استاد جمال داړو چوپوالو په ټکول ټولو روشینولي کوي وړو سره کله کمتر بس منډې وایي استادي د ګنج پیړیا ته ځه ته بېغه مشه ده مهرباني جی استادي دې دې راته وویل که نه په تا واده ده ما بوځه کاش کاش ستا دې پلار واده نه وکړی او تا ډوب شوې نه وي زما د ترتیب سره جوړ شوې یو ځای کې کښېنه وټاجې راغلی خو اواد هم نه روځي ته به خو لړمونې یوټې زه خو سکول ته نه ځم یا شنده و پسی بیا کار کنده او یا جنده بیم کرویره می نمی کنه نو دی زمکت می رشتی آقا سوییو او خدای باقی خبری مکوا بیم که اسکول اوه نو گورا اسکول که با استاد شی دکتر باشی اولدار باشی او چی اسکول دی نیویری کنه اون دقا نالی باسه پاکی ازا مخشم نو دکتر لخو بده ما تو پریده کنه دماغ دی خراب دی ازا شاسولیه؟ یس سر شنده شنده نا درابی دیجی شنده بلا شیده نخمه و تاو کرا یس سر ساده گلو بیاش بیاش داری با چردی با داری خودی اسکا خانو دست کار دو زوانه تا خو پټوک بدل راولې نه کړه نو اوس بدل نه جز جوړو او پټاجي او تا خبره واره کتي کانګي نه جوړ کړه إلى ملايين ها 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 اشتبیه سم چکی واچو وای تا نه قربان چې استادی استادی دا سره د چیرې روان وختي تا په پاپا چې خندلو چا د دې یو دی لخته وای استادی ما کله خندلې دي ای په پدې غوډونو نیټه غوډونه په دې زه غوډونو چا با استادی زنه شم هغه طرف ته شا کو دی خامخ کو ونی شا وی استادی زما زارو والی جون کینه استادی کینه مسکینه په خپل خپل کینه دې تاریخ ته اوس پس پاک جواب کو دا د دې یې ویره من دیو ها من دیو داسه کار دې کنه پاسه ځوانه وځلګه په وړه ته سوال دی دا یې زما یې مېرو وای نشته سبق چبا دارته و ځوانا قائد اعظم څوک ورتای زمنګ برشته دار یو خلنه راځي تا د ملک باندې و تا د ملک باندې
باي استاد قربان چې ستا په عمر باندې قائد اعظم کنا نو میټریک کړیو او تاسې کوته کې وی استاد نو ستا په عمر کې چې بټو سه بو هغه پانسی کړیو ته اوس بو استاد څه وی مطلب دې څه دی ستا مطلب څه دی استاد جی نه دا ما پلار کنه کې یو خاص راکې وای درمبړه دلته ورګه او استاد جی دا توایا علام اقبال سوقو دادا انجان اقبال پلار دوگور دا استاخ پلی دا علام اقبال دا وطن دا پار خوب لیدلیو دا پاکستان دیر بد اکلو چی دا خوب لیدلیو دکا چی پاکستان خوب رانیو منگایو خوڑو درا خوب بلیدلیو های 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 کی نا آغا دا ماری را بدرو چی استاد و استاد هم دیخوار سر کزوانا اسراتو دیکھ رہا ہے اٹھانی مولا وقت اتانہ تانتا پوٹو رکے ہاں زوانا دی پرشتیوں کی او پگت کی سپر رکھتے رشتیا خدا دی کنا جو تاری تمونگ تا کم تبقو خے نو دا رشتیا دی ومونگا ادکو نو دا باتی گپی جو سکولا پر اشتیا و پا گپ کی دا پرخ چی رشتیا چی سو کوئی دا طول عمر کمی امانتگر و دیانتداری او چی سو گپولی اگر طول عمر زلیل و خواری کی نکوری پاسا دیخوارش دارا تو بای زوانا چ کون ته په انګلیش کې سوي نه جی کون یې ناری په پښتو کې ناری نه په انګلیش کې به وتا استاد یې څوک سوي مطلب دا دی چې په انګلیش په معنا کې وته سوي به مستای یې چیرې څه وتی به کون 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 یې ناری لکه ځان چې وایي کینا کینا چې دې دا په لاس سر وایي کا ای ما ټیک دا کنج پیریا کانګي ورته کانګي او کوټه وي ټیک ټاک لوګو ورچا دا تو وای خلق واده ولی کوي ما دا هوی چا منو ته نه نه بچی نو پیریانو دا شرخون سو دي کمی خزي نو ور کوي لکه غر کوي په نه کنه نو خپي کنه بچی واده خلق دی لکه جواب به زه درکم خدای دې ستات دا په لالي ته په مخو کې بسکینه ها دا درم دې پیخې دي بچی خلق واده دی لکه چې د کور وارث پیدا شي د جایداد وارث پیدا شي ها ځای خلاصته دې خبرې نه کوي زه بچی کې نه ها زه ګوهرم نه کو او صرف وارث لیو که بچی کې نه اوس بچی باقي به نه تستلم خو وی ایا ورا نه لا کله چې په سړو خود کې حساب نه دا زما خو یاد وی او که تاسو خو تاسو په شان په دا کې نه دا ما دا خو پکې دا بس اوس فراشي لا شو په دې ځوان استاد جی دا بر اثر لا چیز په لار باندې یاری یو یا بچی یاری کوم کنه ته خو صرف یاری کو دا په بچا نه غلو کینو بیا په شرمونه ما شرمای بیا عبد الغفور استاد شاګرد یو غلو کړه ځه بس تا دې لاله مو دا دې را زه زوبینی دې تنه زوبینی دې ها سبق باندې تر ولا سو ځوانا ځه ما له یو وزا دلته ونه کابل دل دم نکړو وزا ټکې نه نه دا یو واه نوام بنا گورا خان تاثیر تا تا مازر پیروی چی عبدالغفور استاد گواری پنچ ولی دا وقت پابن سری دی ما تا پتا جی ما تا پتا دا بس کار دیگا نا زوانا نن دا دی ولو سر تم کینه چیستا ایلو تا سنگ سا بخیم چکی ایسی وی دوان یو یو که پا دو ورزی روزا ورزا دا تم کینه را دا نزه بسو که بزه بلاشم که رازا وقت منم تازه که رازا اسم تکم ساس بود تا خونه ده دواس و کشتا او نه ده خنده سو شکین رازا یارا پا ایمان ابن قطول سویل سباتی تا سوچی بسو بایم برمان دادیم رسیو یا کنیا آو خواه در وز بونی ریا
نو کاغذ باندې مونږ شو کوي ستا خاطر ورځ ام نه وکنه پیشوی په کلی کې د خروج سپوی زتو ستانه پولیس ما شما ناسې څنګه دی وایي خان تاسو یو خو به دفنه کنه چی نه تاسو دا سرات نه کنه سوار چې د خروج د دوجی دی هی مان وای اسی شاګردانو خدمت ته سخت نکوم ولی نو استاد یې غټ کار وکړي ام پدې زما تکمور له کوم شي نه پدې کټر ته په بوزم بدل ته سبق وای او په کمور باندې اس یو دایلم به حاصله وې یره استاد دا خو باندې غټ کار کوي نه پړي کی دې کوي تاسو چیرې تاسو چیرې کوم نه سمجي کی حیا خو نشته لري بچا کی وس مې پړه خړه را مې کستا خوخي زبې دا اړل ایکسپکټ کما ته به چی وسوار چې اړس پکوي هیلم نه ناراضه اړس پکول ناراضه زه زه ما دې ظلم کړې چې پرایمری سکول استاد دې مې اخیستې وای هله کړه څه کار دې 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 ولا کوته راولې کنه زوانا کمری ته راځه نا پرمبې ته سپتانه لمبې وې ته لم تراته پسا یا الله خیر دا له څنګه تیسه یوه دې به وخت هدا زمونه دېستونه اخلي اوه یم بچی او ته دې ته مکه کاجی خو نه وې هغه کله خو دې ته قابل یو ختمه خو ته باندې عزت نه لې اخې هغه کما نیم نه ښه شاباس اے ټیک مې درک دویم درته وا چې زمنګ د ملک مشر څوک دی مشر خو جی سم ډیر تیر چې وې دي کنه خو سو په خل پکې شاباس شریف دی نه ګډ حد دې وکړه الک بل دیم پاس کو هم ځان دې پاس کو پوزیشن ته ځان جوړ اخري سوال وره دا ته وځ زمنګ د مل ته حیا د سی ولی ګډوډ دی نه خوجی ما تم پټره خو خلک یې نه مانی وای وای زبردست پوزیشن دی وګړ ساده کول را لګه شاپا حد پاتم پاس حد یو کو نظر کو شاپا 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 مبارک تا شاپا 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 روې لګه بالخانه الغري هل هذه خير كده غري دغو فاتم مبارك شا ويواني او زبا سكوما تاتا بودو توال جوابونا هو ماني دريتا بوتونا وقا هو امنتا ما دا سوالينا ما وايا اخري شكرا تاوي سير جوابونا نتويا بيش سوال اغلو زبا ولي جواب الكم كنا خارب سير جوابونا تاوي مورا خا
1946 کې بیکار شروع شو او 1947 کې ختم شو دا روم بنیو او دویم ندی په مشران خو دې تیر شوی را تیر شوی دی اونن تبا شابا شریف دی ها خو دې مجو کنه دریم جواب وایا دریم داری کنه دا خو ویم زم منم خو خلک یې نه منی بس بیگا مرسو دی سید جوابونه بود دوی اما تک چا ودا شاو پاکی گی با چا ودا تا ودا ریم استایی سم کم بیگو که نا کم بیگ سرانی سر خورشا علا که تا سوارم بانی دا کوما استایی ما دیلگا سان که خان بیگا مشا چی تکل پیدا شوی استایی ما مایی دو اونی سو شیاری سکر جلو شو با اونی سو سنتاری سیمو کمل جو چسی هاو کنه استایی دیل جواب دی کنه سپا اوتو با اوتو سر یلا دستو با اوتو سر یو دی بچی پیل که بیم سوال دی دارا تو آیا چی ستاسو مشر کشر نیشی تا تی اقل خودیو استایی مشران خو بدلیگی را بدلیگی خو موجوده چی کم دیرمو میا شبا شریف سیب دی بچی دو سوال دی پیل کن خوا و خیلی سوال داری دارا تو آیا کنا تسلی وانی خونی پا مزغو کی خونی پرق ندی بس داری دا خوزمی ما خود آخری گیری منی